بسم الله الرحمن الرحیم. لاس لیکچر کې موږ ډسکشن کړو په ډي اف اس آر باندې. نن لیکچر کې راځو موږ ډسکشن کوو په هغه د فایل سرور کې موږ لګیو. خو فایل سرور کې به په څه ډسکس کوو؟ فایل سرور کې موږ ډسکس کړو. دا لږ مهم دی اصلي کې په ام سی سی کې ټولو کې کمپلیکیټډ او ټولو کې مهم کم سرور دی هغه موږ سره فایل سرور دی. دا مین فیچر اف اس ار ام باندې موږ ډسکشن وکړو، ډي اف اس باندې موږ ډسکشن وکړو، ډي اف اس ار باندې موږ ډسکشن وکړو. نن راځو موږ ډسکشن کوو ان شاء الله په آی اس سی اس آی ISCSI باندې. ISCSI stand for انټرنیټ سمال یونټ. د دې ابریویشن موږ ته هم نه دی یاد. دا د دې ابریویشن دی. انټرنیټ سمال کمپیوټر سیسټم انټرفیس. اصلي کې ISCSI دې ته ISCSI ویلی شي، څوک ورته ISCSI سټوریج وایي، بعضې خلک ورته سټوریج سرور هم ویلی شي، سټوریج سرور. دا ټول موږ سره ISCSI دی. اول موږ به لږ معمولي شان ډسکشن کوو په سټوریج باندې یا سټوریج سرور باندې چې سټوریج سرور څه کار کوي. سټوریج سرور که موږ سمپل د سټوریج سرور ډیفینیشن وکړو په اسان الفاظو کې، سټوریج سرور پرووایډ سټوریج سپیس ټو ادر سرور. څومره ډیټا سنټر نامه به تاسو اورېدلې وي. ډیټا سنټر کې اصلي کې څه وي؟ موږ سره یا که موږ د یوټیوب خبرو وکړو یا د فیسبوک خبرو وکړو، اصلي کې هلته داسې اګزامپل بلکې یو ډایګرام به تاسو ډرا کړم، بالکل به تاسو ښه کلیر شئ. دې خو وګورئ ډېر موږ سره عموما سین نوم مو اورېدلی دی. سین ښه بس ښه دی چې په ذاته نشه نن به ډسکس کوو. یو خبره یاد وساته، موږ سره دوه قسمه ټکنالوجیز دي، بلکې درې قسمه ټکنالوجیز دي. یو د سین سټوریج ایریا نیټورک، یو د موږ سره نیست نیټورک اټیچ سټوریج، او بل د موږ سره ISCSI. دا ټول موږ سره سټوریج دپاره استعمالیږي. که زه اول سمپل لاړ شم نیست، دا لږ اسانه دی. نیست باندې لږ ډسکشن وکړو، باقي به مخکې ځو. نیست موږ سره په هر یو ارګنایزیشن کې موږ سره یو سرور وي، هغې ته ویلی شي نیست. څه ویلی شي؟ نیست. د نیست څه کار وي؟ دلته موږ سره دا نیست دا موږ سره دوه قسمه وي. دا یو موږ سره سافټویر بیس هم وي، یو موږ سره هارډویر بیس وي. یو وړوکی شانتې داسې ډیوایس وي، فزیکل ډیوایس وي، سویچ ټایپس. دې سره لاندې سویچ کنیکټ وي. څه ورسره کنیکټ وي؟ سویچ ورسره کنیکټ وي. او سویچ سره دلته لاندې ورسره سرور کنیکټ وي. کنسیډر که فایل سرور شولو، مختلف سرور شولو، چاته سټوریج پکار وي. دا موږ سره نیست دی. زه د هارډویر بیس خبره کومه. نیټورک اټیچ سټوریج په دې نیست کې به دلته موږ سره مختلف قسمه اریز وي. څه وي؟ اریز به وي. په دې اریز کې به موږ سره څه وي؟ هارډ ډرایوز به کنیکټ وي. دا ما سره یو هارډ ډرایو شولو، دا ما سره دوه هارډ ډرایو شولو، مختلف هارډ ډرایو کنیکټ وي. او دا یو هارډ ډرایو دا موږ سره مطلب 60 TB که 60 TB نه زیات وي، دا دومره مطلب په سپیس باندې پراته وي. هنډرډز آف هارډ ډرایو کنیکټ وي. دا والا هارډ ډرایو. دلته ما سره فایل سرور دی. فایل سرور ته به تقریبا دې کې به موږ لوجیکل که زیات وشو، مطلب کنسیډر که 1 TB هارډ ډرایو موږ 1 TB هارډ ډرایو دی فزیکل. خو فایل سرور کې خو ډیټا زیاته پکار وي. څه چل به کېږي اوس؟ اټومیټیکلی دا فایل سرور ته به په دې نیست کې به موږ یو VHD کریټ کړو. ورچوال هارډ ډرایو څه ته ویلی شي. څومره؟ کنسیډر که مطلب 30 TB 30,000 GB یو ورچوال هارډ ډرایو به زه کریټ کړم. دا ورچوال هارډ ډرایو به زه دلته ماونټ کړم په فایل سرور باندې. فایل سرور باندې به موږ سره هارډ ډرایو شو کېږي 30 TB او دا 30 TB به زه شیر کړم په فایل سرور باندې. به زه دا شیر کړم او دی خو به یوزر ته ویم چې څومره ما سره کلاینټس ماشین دي، که هغه 1000 دي چې څومره هم دي،
اوس د کلاینټ ماشین ته به زه ډیټا ورکوم مطلب لیټ سه تاسو ډیټا کاپی کوئ دلته یو یوزر راځي علي دا 30 ټي بي ډرایو اکسس کړلو ډیټا پکې سټور کړله دا ډیټا به ورچوال خو دلته پرته ده خو فزیکل دا ډیټا موږ سره په کوم ځای کې سټور وي په نیس کې سټور نیټورک اټیچ سټوریج کې وي پوینټ کلیر دی که زه دلته ایمیج ته لږ راشم دا موږ سره نیس ډیوایسز دي څه دي دا موږ سره دی خو ګوره دې کې موږ سره وړوکی شانتې ریکس وي چې کوم ته ارې ویلی شي دې کې تاسو 1 2 3 4 هارډ ډرایو ته تاسو کنیکټ کولی شئ صحیح شو په څو دی اخیستی او څومره هارډ ډرایو سپورټ کوي ایگزیکټلی ایگزیکټلی بالکل مطلب اوس دا اوس وګورئ دې کې تاسو تقریبا څلور هارډ ډرایو کنیکټ کولی شئ خو د هر یو سپیسیفیک وي مطلب دې کې 1 2 3 4 5 5 کنیکټ کولی شئ خو هر یو مطلب دا کنډیشن وي چې 4 ټي بي نه زیات تاسو نشئ کنیکټ کولی بیا د دې هر یو خپل ال یو ام ورته ویلی شي لاجیکل یونټ نمبر د دې هر یو خپل نمبرز وي لاجیکل که زه یو اسانه شان د اگزامپل دا یو څه ګوره دا که زه لږ میکسیمایز کړم دلته څه ګورئ بلکې دا تصویر هم نه زه یو ښه شانتې تصویر لرم دلته اوس وګوره بس په دې به ډېر ښه پوه شئ تاسو دا اوس وګوره دا تاسو موږ ته مکمل کلاینټ دی لینډ دی څومره چې ډیټا ستاسو سټور کېږي هغه به کوم ځای کې وي هغه به دلته ستاسو په نیس کې سټور کېږي صحیح شو او مطلب دلته بیا موږ سره سین دی په نیس او په سین کې لږ معمولي شانتې فرق دی اول دې باندې ډسکشن کوو دواړه موږ سره سیم کنسپټ دی خو لږ ډفرنټ پکې شته دی هغې باندې موږ لږ ډسکشن کوو صحیح شو نیس کنسپټ باندې خو کلیر شو چې دا موږ سره سنټر سټوریج راکوي که زه ورکړم سین سټوریج ایریا نیټورک دا اوس وګوره دا موږ سره سین کنسپټ دی دا وګوره دا ټول موږ سره اریز دي دا اوس خیم درته ډېر په اصلي کې اول خو یاد وساتم اول په نیس لږ اسانه دی نیس باندې به لږ ډسکشن وکړو باقي بیا به سین ته دوباره راشو خوښه یې ده نیس داسې وي دلته موږ سره داسې یو وړوکی شانتې ډیوایس وي دې کې تاسو هارډ ډرایو کنیکټ کولی شئ څلور هارډ ډرایو کنیکټ کړئ لس کنیکټ کړئ شل کنیکټ کړئ چې څومره هم کنیکټ کړئ ورسره صحیح شو د دې بیا خپل یو نمبر وي هغې ته لاجیکل یونټ نمبر ویلی شي صحیح شو هغې په ترو باندې تاسو هارډ ډرایو کنیکټ کولی شئ په نیس کې دا وي وړوکی شانتې ډیوایس وي دې کې دا به تاسو سویچ سره کنیکټ کوئ څه سره به یې کنیکټ کوئ دا به تاسو دلته سویچ سره کنیکټ کوئ دا زموږ سویچ دی او د سویچ سره به تاسو ډیوایسز کنیکټ کوئ که هر یو ډیوایسز وي تاسو ایون که ستاسو آی پي فونز وي ستاسو سرورز وي هر څه وي ډیټا به ستاسو د دې نیس دا دوه قسمه وي دا سافټویر بیس هم وي او دا هارډویر بیس هم وي د دې به خپل کنفیګریشن کېږي ستاسو ډیټا چې څومره هم ډیټا ده هغه به دلته سټور کېږي په نیس کې پوینټ کلیر دی دا خو موږ سره نیس وو اسانه دلته د دې خپل یو انټرفیس وي آی پي انټرفیس وي RJ45 کنیکټر وي دا به تاسو سویچ سره کنیکټ کوئ که زه اوس جی سافټویر بیس باندې موږ نن ډسکشن کوو که نه ته خو چړې لاندې سواله سافټویر بیس داسې نه وي یو منټ موږ سره فایروال دی زه چې کله هم تا پوی کوم په سیسکو پلیټفارم به زه تا پوی کوم صحیح شو لکه چې ستا سیسکو کې کا پریکټس زیات دی موږ سره فایروال دی فایروال دوه قسمه وي یو موږ سره سافټویر وي یو هارډویر وي صحیح شو دواړه یو کار کوي که زه واپس دلته لږ راشم خپل دا فایروال په سیسټم کې راشم دا فایروال زه بلاک کړم یا پینګ زه بلاک کړم یو منټ زه لږ راځم دلته خپل لینډ کارت ته لږ راځم نه دلته د یو بل پوینټ ښیم که زه دلته وینډوز فایروال ته راشم
او دلته وینډوز فایروال زما آن دی څه شلو دا اوس وګوره دا ټول موږ سره هغه فایروال دي که زه مطلب هوم نیټورک د پبلک نیټورک لیټ سه زه ته وایم چې شیر یې موږ دا پینګ کله الاو کوو کله بلانک کوو اوس دلته وګوره دا ISCSI څه چې دې باندې به انشاءالله موږ ډسکشن کوو زه ورته وایم دا انیبل کا ریموټ چې کوم ISCSI نن به انشاءالله په دې باندې ډسکشن کوو دا ټول اوس وګوره دا موږ سره فایروال دی دا کار تاسو په هارډویر بیس باندې کولی شئ او دا دلته تاسو په سافټویر باندې کولی شئ دلته موږ سره یو آپشن دی مطلب زه پینګ بلاک کوم یا راوټینګ یا ریموټ اکسس زه الاو کوم یا بلاک کوم چې دا سافټویر بیس دی که دا تاسو بیا په راوټر باندې کوئ هغه هارډویر بیس دی همدارنګه موږ سره کنسپټ هم په نیز کې یو هارډویر بیس داسې وي چې هغه سافټویر وي سوري هارډویر کې داسې وي چې فزیکل ډیوایس وي او سافټویر دا وي چې دې باندې به موږ سرور 2012 باندې ایز سافټویر بیس کنفیګریشن کو او د دې یو کمپیوټر نه به زه خپله څه جوړوم نیست جوړوم چې څه ته ISCSI ویلی شي پوینټ کلیر شولو څه مسله خو نشته دی ښه اوس که زه دلته راشم سین ته په نیز باندې خو تاسو پوه شولئ سین کې به ما سره دغسې یو غټ ډیوایس وي سویچ بیس ډیوایس وي زه سین خبره کوم سټوریج ایریا نیټورک دا دلته به موږ سره یو لین کارډ وي لین کارډ دا لین کارډ به دلته کنیکټ وي سویچ سره څه سره به کنیکټ وي سویچ سره خو اول دا لین کارډ دا موږ سره عام لین کارډ به نه وي RJ45 دې ته څه ویلی شي دې ته HBA لین کارډ ویلی شي دا موږ سره لږ ایکسپنسیو وي او دلته به ما سره HBA لین کارډ وي او دا چې کوم سویچ دی دا به عام سویچ نه وي دا به کوم سویچ وي دا به فایبر چینل سویچ وي فایبر چینل سویچ خو هم لیدلی دی ښه بس دا خپله سرچ کوئ اوس په دې سین کې دلته موږ سره مختلف هارډ ډرایوز کنیکټ وي مختلف هارډ ډرایوز وي خو سین عموما دا چې څومره غټ ارګنایزیشن وي او دلته تقریبا دا موږ سره 10 ګیګا بیټ پورې سپورټ ورکوي بلکې زیات عام RJ45 خو موږ سره 100 MB سپورټ ورکوي یا که زیات چې 1 ګیګا بیټ دا 10 ګیګا بیټ پورې سپورټ ورکوي دلته به ما سره فایل سرور وي څه به وي فایل سرور به وي فایل سرور کې به فردر موږ سره دوه لین کارډ وي دا به هم دې خوا HBA په تر باندې کنیکټ وي او دلته به دا دویم لین کارډ به سویچ سره کنیکټ وي RJ45 په تر باندې او دلته به سویچ کنیکټ وي موږ سره 1000 TB بلکې 1000 TB نه زیات هارډ ډرایو کنیکټ به وي دلته زه به څه چل کوم ورچوال به دلته یو لین کارډ مطلب 1 TB 2 TB 10 TB 10 TB یو VHD به زه کریټ کما د دې خپل کنفیګریشن وي دلته په سین باندې خپل اډمنسټریټر وي هغه به دا کنفیګریشن کوي دلته به 10 TB زه سپیس ورکم چا دپاره به فایل سرور دپاره فایل سرور باندې بیا دلته دوباره دا 10 TB دا اکسس کما او شیر به کما څومره کلاینټس راځي هغه به خپله ډیټا سټور کوي دلته په دې ډرایو کې او ډیټا به ورچوال موږ سره دلته پرته وي فزیکل به دا موږ سره په سین کې پرته وي او بل دا چې دا موږ سره فایبر چینل دا فایبر چینل یا مطلب دا چې سین کم وي دا موږ سره سوي دا موږ سره مکمل فایبر اپټیک نیټورک وي دا اوس وګوره دا موږ سره فایبر چینل دی او که زه تاته سټوریج یا نیټورک یې وښیم سمپل دا اوس وګوره دا موږ سره فایبر چینل دی دا هوسټ دی او سوري فایبر چینل نه اصلي کې یو ښه تپوس جوړ کړلو فایبر چینل سویچ دا موږ سره داسې یو سویچ چې دا فایبر سپورټ کوي او عام چې کوم سویچونه وي ایترنټ هغه موږ سره فایبر نه سپورټ کوي دا موږ سره فایبر چینل سویچ وو اوس راځو موږ دا خو دواړه موږ سره هارډویر بیس شو که تاسو سافټویر بیس سټوریج کار کوئ موږ به څه چل کوو موږ به راځو دی خوا موږ به ISCSI به کنفیګر کوو ISCSI دا موږ سره څه چل کوي دا موږ سره سافټویر بیس سټوریج پرووایډ کوي ها کنفیګریشن به زموږ څنګه وي کنفیګریشن به زموږ داسې وي
بلکې د خوږو ډیر RT11 دا ما سره بلکې زه به کنفیګریشن داسې وکړم اول کنسپټ باندې دا ما سره سټوریج سرور دی کم سټوریج STORAGE کنسپټ باندې ځان کلیر کړئ پریکټیکل دی 2 منټو کار دی دا ما سره سټوریج سرور دی سټوریج سرور نظم څه مطلب دی ISCSI صحیح شو دغه ګډیا دلته ما سره دا سټوریج سرور دی په دې باندې کنسیډر کړه ما سره 2 TB هارد ډرایو دی څومره هارد ډرایو دی 2 TB هارد ډرایو دی دا ما سره فایل سرور دی فایل سرور دی په فایل سرور کې ما سره فزیکل 80 GB هارد ډرایو دی دا دی خو سویچ سره کنیکټ دی سویچ سره دی خو موږ سره 100 اف کلاینټس کنیکټ دي اوس به موږ څه چلو کو زه به راشم اول دلته په دې سټوریج سرور باندې دلته موږ سره سرور 2012 انسټال دی دلته سرور دی دلته ما سره سرور 2012 انسټال دی سټپ نمبر 1 به زه څه چلو کوم پر سرور 2012 باندې به زه فایل سرور کې موږ سره یو رول دغه ته ویل شي ISCSI دا رول به زه انسټال کوم دا رول چې کله ما انسټال کړل دویم به زه څه چلو کوم کلاینټ لپاره فایل سرور لپاره زه به 1 TB هارد ډرایو سپیس ډیډیکیټ کوم 1 TB هارد ډرایو به زه څه چل کوم ورچوال هارد ډرایو به زه کریټ کوم چا لپاره فایل سرور لپاره دا سور د خپل منځو کې کنیکټ دی سویچ یو نیټورک دی سویچ نیټورک دی په شول د موږ سره عام سور RJ45 دی فایبر ضرورت نشته دی سټپ نمبر 3 کې به موږ څه چلو کو سټپ نمبر 3 کې به فایل سرور راشي فایل سرور به څه چلو کی چې کوم د هارد ډرایو موږ هغه کړی دی شیر کړی دی دا به ځان ته ماونټ کی ماونټ او په سټپ نمبر 4 کې به فایل سرور ماونټ فایل سرور به چې کوم دا 1 TB هارد ډرایو دی دا به شیر کی او کلاینټ لپاره به شیر کی کلاینټ به راځي په دې 1 TB هارد ډرایو دې کې به ډیټا سٹور کوي یوزر به راشي دلته به ډیټا سٹور کی لوجیکل خو بدلته پرته وي خو فزیکل به دا کم ځای کې پرته وي فزیکل به دا دلته پرته وي په سټوریج کې پوینټ کلیر دی ښه زموږ کنفیګریشن کوو کنفیګریشن بالکل شارټکټ نه دی چې خو شارټکټ به زه کریټ کوم بالکل هماغه کنسپټ دی کنفیګریشن کوو کنفیګریشن لپاره زه فلحال لازم اول د ډومین کنټرولر ته غواړم چې زما د ډومین کنټرولر د سټوریج سرور هم کار وکړي زه ورګورم چې دلته ما سره سپیس شته دی که نشته دی دا به زه لږ فارمیټ کړم 4 GB ډېر غټ زیات ځای دی صحیح ده 4 GB باندې زموږ کار کیږي تاسو کنسیډر کړئ چې دا موږ دپاره څه دی 1 TB دی ښه سرور مینیجر ته به تاسو راشئ اوس موږ څه چل کوو ISCSI رول انسټالو صحیح ده سرور مینیجر مینیج باندې کلیک کړئ add rules and feature ته راشئ next فایل سرور فایل ان ISCSI دلته راشئ دلته به موږ یو آپشن وي ISCSI ټارګټ سرور دې ته به تاسو انتخاب کې صحیح شو دا already I think انسټال دی که انسټال نه وي دا به انسټال کې ځان سره next دا به خپل انسټال شي کلوز اوس کنفیګریشن به تاسو کوم ځای نه کوئ کنفیګریشن سرور مینیجر ته تاسو راشئ فایل اینڈ سټوریج سرور باندې ډبل کلیک کړئ دلته څو ګوره موږ سره ISCSI شته که نشته
ښه ډیر دی خو ګورې سوري ډي سي کې لږه مسله ورکوي زه راځم ای ډي سي باندې ISCSI رن کومه سرور منیجر ته تاسو راشئ manage باندې کلیک کوئ add rules and feature next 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 یو خبر یاد اوسه د اصلي کې دا چې کوم سروسز دی د سټوریج والا سوري سټوریج باندې ان شاء الله سبا خیر د ISCSI ټارګټ سرور دی باندې کلیک کړئ next next install دا به 2 منټه ټیم والی دا به انسټال شي رول زمونږ انسټال شولو اوس زمونږ کنفیګریشن کوو که تاسو کنفیګریشن کوئ څه چل به وکئ سرور منیجر باندې کلیک کړئ فایل اینڈ سټوریج سرور باندې تاسو کلیک کړئ دلته ISCSI ده د ISCSI باندې کلیک کړئ دلته څه لیکل to create an ISCSI virtual disk start a new virtual disk wizard د دې مطلب دا شولو دا یو منټ دی خو ګور ډیر دا ما سره سرور دی کم سرور دی دی باندې ما ISCSI انسټال کړلو ISCSI مطلب دا اوس ما سره سټوریج بیس سافټویر بیس سټوریج پرووایډ کوي څنګه موږ دې ته نس سافټویر بیس نس هم ویلی شو لکه دا موږ ته سټوریج راکوي اوس به په دې سیسټم باندې کنسیډر که ما سره څومره سپیس دی زه به په دې باندې 4 GB یا 5 GB چې څومره ډیټا د هغه به زه شیر کړم دا 4 GB به دلته ما سره یو بل فایل سرور وي فایل سرور به وي هغه به اکسس کی او هغه به مخکې فارورډ کوي دا زما مطلب ګورم چې ما سره څومره GB ډیټا د هغه زه شیر کوم ورچوال هارډ ډرایو به څنګه کریټ کوئ دې باندې کلیک کړئ ښه دلته ماته 2 آپشن راکوي یو آپشن دا دی چې تاسو مکمل ډرایو هم شیر کولی شئ سی ډرایو ډي ډرایو او دې کې یو ښه خصوصیت دا دی چې تاسو یو سپیسیفیک فولډر هم شیر کولی شئ کسټم پات که زه دلته راشم براوز ته په براوز کې زه لږ راځم ډي ته یو منټ سوري زه ول لازم د ډي کې یو فولډر کریټ کوم چې موږ ته اسانه شي دا یو فولډر دی ما سره شو نیس فولډر سرور منیجر ته تاسو راشئ کسټم براوز ډي ډي کې دا فولډر انتخاب کړئ صحیح شو دا سلیکټ کړئ نیکسټ کړئ دلته ماته ویلی شي چې سپیسیفای ISCSI ورچوال ډیسک نیم دې ته تاسو یو نامه ورکړئ تاسو هر یو نامه ورکولی شئ صحیح شو لیټس زه نامه ورکوم څه نامه ورکړمه ما ورته دا نامه ورکړه چې ډیسک 1 انډرسکور VHD پهچان دپاره نیکسټ ها ما ته ویلی شي چې تا سره 4 GB سپیس فری دی ته څو GB مخکې شیر کړې زه ورته وایم 2 GB به کافي صحیح ده که تا سره مطلب TB کې وي دلته به تاسو TB انتخابوئ دلته موږ سره یو 3 آپشن دي یو موږ سره فکس سایز دی یو موږ سره ډاینامیکلی ایکسپینډینګ دی او یو موږ سره ډیفرنسینګ دی فکس سایز دې ته ویلی شي 2 GB ما ورکړلو دا به 2 GB استعمالوي ورچوال هارډ ډرایو دی او ډاینامیکلی ایکسپینډینګ دا وي که د 2 GB نه زیات شي هغه به مطلب څه وي هغه به دا استعمالولی شي ښه خبره دا چې تاسو ډاینامیکلی هغه کوئ نیکسټ دلته موږ ته ویلی شي چې تاسو اکزسټینګ ISCSI هغه کوئ که نیو ISCSI فی الحال خو موږ سره اولنی ISCSI دی اولنی VHD دی زه به نیو ISCSI انتخاب کوم دا به نیکسټ کوئ دې ته تاسو یو نوم ورکوئ مطلب تاسو هر څه نامه ورکولی شئ څه مسله نشته دی لټ زه ورته ورکوم ډیسک
د ما ډیسک 1 نوم ورکړلو. نیکسټ کوي. دلته اوس ماته ویلی شي چې کلیک ایټ ټو سپیسیفای د ISCSI انیشیټر. دا سپیس تاسو چا دپاره ورکوئ؟ دی خو وګوره ډېر دا ما سره سټوریج سرور شلو. سټوریج سرور شلو دی کې ما خو 2 جی بی سپیس ما هارد ډرایو شیر کړلو. دا زه چا دپاره کومه؟ دا سپیس زه چا دپاره ورکومه؟ فایل سرور دپاره که نه؟ مطلب فایل سرور د فایل سرور آی پی څه ده هغه به ورته زه دلته منشن کوم. ما تا ته مخکې وویلي چې دا ساین کې یو نیټورک اډمنسټریټر ناست وي، هغه ټول کنټرولینګ دا کوي چې سپیس چا ته ورکوي، څومره ورکوي، کوم ځای نه یې ورکوي. څه به چلو کومه د دې فایل سرور آی پي څه ده هغې آی پي به زه دلته منشن کومه. ایډ باندې کلیک کوئ. که دلته موږ لږ راشو دلته موږ سره درې نومونه دي. یو موږ سره ډي ان ایس نیم دی، یو موږ سره آی پي اډرس دی، یو موږ سره میک دی، یو موږ سره آی کیو ان دی. آی کیو ان دا رنګه کار کوي چې څرنګه موږ سره اف کیو ډي ان دی، فولي کوالیفاید ډومین نیم دی. ښه خبر دا ده چې که لیټ سه تاسو په ډي ان ایس کې ریکارډ کریټ کړی وي ډي ان ایس هم انتخابولی شي، آی پي اډرس هم میک اډرس اسانه ده. زه میک آی پي اډرس استعمالوم چې اسانه ده. زه سرور ته سپیس ورکوم 192.168.1.2 صحیح شو. اوکې مې کو. یو بل ایډ کومه کلاینټ مشین دی، آی پی اډرس ایډ کومه 192.168.1.7 دا زما کلاینټ مشین دی. یو بل ایډ کومه وینډو 10. تاسو ایون آی پی اډرس ډي ان ایس نو هم هغه کولی شئ خو ریکارډ پکار دی. اوکې که نیکسټ که دلته موږ سره یو انیبل اتنټیکیشن دی. انیبل اتنټیکیشن دې ته ویل شي چې کله اډمنسټریټر او سرور خپل منځ کې کمیونیکیشن کوي دلته به موږ سره یوزر نیم پاسورډ ایکسچینج کوي. یو موږ سره انیبل ټیپ دی، یو موږ سره ریورس ټیپ دی. بوت وی اتنټیکیشن به کېږي. ښه خبر دا چې تاسو انیبل کې یوزر نیم پاسورډ ورکوئ خو ضرورت نشته دی. نیکسټ او دا څه وکړئ کریټ کوئ. دا به تقریبا یو 2 منټه ټیم والي. ښه جي زمونږ څه چل شلو زمونږ هارد ډرایو کریټ شلو. کلوز. که زه واپس دلته ISCSI ته راشم دلته اوس وګوره ډیسک 1 موږ سره کنیکټ شوی دی. موږ چا ته اختیارات ورکړي دي دا یو د دی څومره جی بي دی 2 جی بي دی. اوس به یو کلاینټ مشین یا یو سرور به دا هارد ډرایو څنګه اکسس کوي دا زه کلوز کومه. زه واپس راځم زه راځم د ډومین کنټرول ته. دې لپاره ما سپیس جنریټ کړی دی. که لیټ سي تاسو په سرور باندې سپیس جنریټ کوئ څه چل به وکئ اسانه طریقه ده دلته به راشئ ټولز ته. ټولز نه بعد دلته به موږ یو آپشن وي ISCSI انیشیټر ته. دا په سرور کې دا طریقه ده دې باندې به کلیک کوئ ISCSI انیشیټر. ISCSI انیشیټر مطلب دا دی چې دا کلاینټ دی چې څوک اکسس کوي. دا دلته موږ سره ټارګیټ دی. زمونږ سټوریج سرور یا د نیس سرور آی پی څه ده هغې آی پی به تاسو اسان کوئ او دا کویک کنیکټ باندې به کلیک کوئ. نو ټارګیټ که تاسو ویچ ډي دا په کلاینټ مشین وینډو 7 باندې یا وینډو ایکس باندې یوز کوئ هغې لپاره طریقه دا ده چې تاسو به سټارټ باندې ولیکئ دلته به ولیکئ ISCSI انیشیټر. که دا لیټ سه انسټال نه وي دا تاسو د کنټرول پینل نه انسټالولی شئ. ISCSI انیشیټر باندې کلیک کوئ. دلته لیکلي دي ټارګیټ. زمونږ ټارګیټ څوک دی سټوریج آی پی ورکوي 192.168.1.13. کویک کنیکټ باندې کلیک کوئ. کنیکټ شولو لاګین سکسیډ ډن باندې کلیک کوئ. صحیح شو او دا کلوز کوئ. که زه اوس واپس دلته راشم څو جی بي 2 جی بي سپیس و که نه ښه واپس به بیا څه چل وکئ ما کمپیوټر باندې به رایټ کلیک کوئ مینیج ته راشئ.
ډیسک مینجمنټ باندې کلیک کړئ. دی خو ګډه دا ول زمونږ ډیسک 1 2 جی بی فایل لاغلی دی. دا به تاسو دی باندې رائټ کلیک کړئ، دا بس لیکي اول افلاین وي، دا به څه چلو کوي، دا به انلاین کوي. او بیا دی باندې رائټ کلیک کړئ، نیو سمپل والیوم، نیکسټ نیکسټ ډرایو ورته ورکړئ جی، نیکسټ نیکسټ فینیشډ. واپس دلته راشه، دلته اوس وګوره دا لږ ریفریش کا، زمونږ جی او والیوم به راغلی. دلته کلیک کړئ، دا والی ستاسو نیو فولډر صحیح شو، دا والا 2 جی بی. تاسو دلته اوس هر څه ولا که پکې څه مسله وه، بس یو ځل کله نه کله دا مسله کوي. دوباره مې فارمیټ کړلو، که زه واپس دلته لږ راشم، منیج ته راشئ تاسو. ما نوري څه مو نه کړل، بس څه چل مې وکړلو، دا خیره اصلي کې مسله نه کوي. یو ځل مې دا دوباره ښه بس دا دوباره ما افلاین کړلو او دوباره مې پارټیشن نوی جوړ کړلو. صحیح شو، ډیلیټ والیوم نوی پارټیشن ما کریټ کړلو. اوس دې وګورئ، دا تاسو شیر کړئ، څه به راشم دا به شیر کړم، کنسر دا زما سټوریج سرور دی، جی به زه شیر کړم، شیرینګ ایډوانس شیر دیس فولډر، پرمیشن به ورکړم فول، اپلای اوکې، اپلای اوکې، کلوز. یو وړوکی شانتې ډایګرام ډرا کوم، بس به کنسیپټ کلیک. اوس دی خوږ ډېر زمونږ سیناریو څنګه ده، دا زما نیس دی، نیټورک اټیچ سټوریج. صحیح شو، دلته ما 2 جی بی فری کړی دی، دا 2 جی بی دلته ما سره فایل سرور دی، دا زما فایل سرور دی. دا 2 جی بی ما ماونټ کړلو فایل سرور د پاره، دلته 2 جی بی فایل لاغی. فایل سرور د 2 جی بی فایل شیر کړلو فردر، لاندې نیټورک کنیکټ دی، نیټورک سره 100 کمپیوټرز کنیکټ دي، ټول لذي دا اکسس کوي او په دې کې خپل څه چل کوي، خپل ډیټا کاپی کوي، پیسټ کوي. که زه زما مطلب یو پی سی لاګن کیږي، ونډوز 7 دی، ډرایو ما شیر کړی دی جی، ونډو بٹن پلس آر بیک سلیش 192 سلیش جی ډرایو دی، دا والا جی اکسس کړلو، دلته راځي فولډر کاپی کوي، هر څه چې کولی شي، فول پرمیشن ورته شته دی. دا به زمونږ کوم ځای کې سټور کیږي، دا زمونږ په نیس کې سټور کیږي. کنسپټ کلیر شولو. ښه جی جی